د محترم اولیدونکو کتونکو او ریدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته زه سفیو الله حماس د نبوی سیرت د خبرونه سره یو زل بیا تاسو په خدمت کې حاضر یم محترم اولیدونکو په دې خبرونه کې مو وویل چې د قریشو د مشرکونو او د کفارو د ظلمونو له عمله رسول اکرم صلی الله علیه و سلم زین صحابه کرامو ته د حبشه په لور د هجرت کولو اجازه او امر وکړ لومړی هجرت مسلمانانو چې د حبشه په لور وکړه د باسات پینځم کال درجب میاشتو پرمړی قافله کې د مسلمانانو تعداد شپږ ډر استنو چې دول استنه نارینه او سلوور تنه خزینه وي د دې قافلې مشر د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه په لاس کې و جه ورثره در سور اکرم صلی الله علیه و وسلم لور حضرت رقیہ رضی الله تعالی عنها هم ملوا داخل په خیر او عافیت سره حبشتو ورسیدل قریش کله لدی په خنه خبر شوه دا خبر په زړه حوار نه شو او لا نور پر مسلمانانو باندې ظلمونه زیات کړه امدا پہلا نتیجہ چې رسول اکرم صلی الله علیه و سلم د وحمزه لپاره بیا مسلمانانو ته د حبشه پلو د هجرت کولو اجازه ورکړه دا دویم هجرت هم د باصط په پینځم کال راマンス ته شو په دې قافله کې د مسلمانانو ته اعداد نسبت لمړی هجرت تزيات و چې تقریبا یا سره دوه تا نه و چې دریا ته یا تا نه نارینه او نن نستنه خزینه په دې قافله کې د رسول اکرم صلی الله علیه و سلم د ترزو جعفر طیار رضی الله تعالی عنه هم چې هغه بیا ال ته حبشه کې د راجاشي په دربار کې د هغه په وړاندې بحث مباحث او مباحثه هم کړې چې د سیرت په کتابونو کې ډیر په تفصیل سره ذکر شوی او مونږه پتی را خبرونه کې د هغه مفصلن یادونه وکړه په چکه خبر شو چې مسلمانانو د پاره د یو آرامي او د حسین یو مقام او ځای پیدا شو نو نور هم غصه شول همدغه چخل دوه تنه نجاشه ته سره د ډیرو درنو او قیمتي تحفو او ډالیو ولې غچي دا دوه تنه یو عامر ابن العاص او ابو عبد الله ابن ربيعه دې دوه تنه ته تا قیمتي تحائف ورکړل تر څو نجاشی په دې باندې قائل کړي ته دا زمون راغلي کسان برته مونږه تراوس پاره هغه یل تلاړل نجاشی سره د هغه بحث او مباحثه کلام او خبره اترې وشو نجاشی د هغه د وړاندیزونه نه منو برته نا مراد او نا هیل مکی ته راستانه شو دی په ویشو چې منګل مکه پر تط بل سیمه کې مسلمانانو باندې ظلم او زور او زیاتې نشو کوله او نه زمنګ ظلم او زور پر دوی باندې چړیږي چې حبشې بهترین او غوره نمونه زکه چې د خپل هڅې او کوششونو هله تواسمویل ویل دل چې د ناشی په دربار کې د دوی هیڅ کوم خبره و نه منل شو او نه یو کمزور واق وچلې همدارنګه پمکه کې فاطمه مسلمانانو باندې ورستر بل ظلمونه ستمونې کړهونه نور حمزات کرا چې همدا ظلمونه او ستمونه د زینو مسلمانانو د اسلام راوړلو لامل او سبب هم جوړ شو له هغه څخه یو د حضرت حمزه رضی الله تعالی عنه چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم سکتره و داغه د ایمان راوړلو لامل او سبب هم وګرځید د سیرت کتابونو د حضرت حمزه رضی الله تعالی عنه د اسلام او د ایمان منلو قبلولو قصہ ډیر په تفصيل سره او په ډیر غره او خا انداز باندې بیان کړیږي سیرت وحانی کې چې یو ځل دا سې و شو چې ابو جهل په حرام کې د خپلو سرداران سره ناستو لدی مخ کې چې کلا ابو جهل حرام تراشینو رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د هغه تر سنگ تیریده ابو جهل رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تسپک سپوره بده رد او ډیره سخت خبره وکړه کنزلی ورته وکړلې د هغه بی‌ذتی او اهانته وکړه رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم د ابو جهل د دې بهوده خبرو هیڅ جواب ورنه کړ عامدا سه خاموشه ترته ور شو دلت دی عبد الله ابن جدعان وین زید ټول صورتحال په خپل سترګو باندې وویل ده خدای کړه داسې و چې لکه چې ورسټو حضرت حمزه رضی الله تعالی عنہ چې معموله داو چې هغه وخارته تخار به یو دخکار نه و چې بیرته راو ګرځیدو مخکړه دی چې کوټه لاړ شي حرم شریف ته بته د عبد الله ابن جدعان وینځي چې کله حضرت حمزه رضی الله تعالی عنہ ولید نور تبيول بی چې ای ابو عماره دا د حضرت حمزه رضی الله تعالی عنہ کنیت اغه ته ویل چې ابو جهل خو استاورارته ډیر بدرد ویل سپک سپورې ورته وکړلې دی هغه ډیر به عزتي وکړله کاش چې ته په هغه وخت کې موجود وائかれ چې ابو جهل استاورارته بدرد ویلې په دغه وخت کې د حضرت حمزه رضی الله تعالی عنه هغه قومي حمیت او غیرت په جوش کې رازي مخ کې لدی چې کوړته لاړ شي حما غ دښکار غشه او کمان دا ځان سره اخلي او په طرف د حرم شریف ورزي کسه هم ځنه سیرت په هانو دالي کری چې د حضرت حمزه رضی الله تعالی عنه معمل دا او چې لخر صحابه سیدا کوټنه ته بلکې حرم ته یو ځل تال ته حاضری ورکوله خو چې دلته د عبد الله ابن جدعان ویني او تردا صورتحال بیان کړي نو بیا خو مجبور وخا ماخا به حرم ته ته کله چې حرم ته ولاړ ګوري چې ابو جهل د مشرکین او د قریش له نورو سرداران سره د حاتم تر سنگ ناسدا حضرت حمزه رضی الله تعالی عنہ چې څنګه ورور رسیدو له خبر او اتر او سلام او کلام نمخ کې سیده کمان رواق ثواب جوه له په سر په و او بدر دی ورته ویل او ورته ویل چې ته څنګه دا ضرورت کولای شي چې زما ورارته بدر دی وای پداسه حال کې چې ما د هغه دین منل او په دغه وخت کې د توحید کلمه وویل ابو جهل نه یوازې د اچه خفشو بلکې حیران پات شو روایت دا هم لیکي چې زره قريش د ابو جهل د ملاتړ په خاطر د حضرت حمزه رضی الله تعالی عنه په لور راپورته شول تر څو له حضرت حمزه رضی الله تعالی عنه څخه د ابو جهل انتقام واخلي او ابو جهل په خپل لاس باندې هغه یې منا کړل ورته ویل چې ابو عماره د سمو وای د په حق ده رښتیا هم ما د دورارته سپک وسپورې ویلي سیرت پهان وای دلته د حضرت حمزه رضی الله تعالی عنہ هغه قومي حمت او غیرت د هغه د ایمان راوړلو لامل او سبب شو کسه هم د سیرت بزینه کتابونو کې دا سه هم راغلی له کتاب سیرت مصطفی کې مولانا قندیل وی رحمت الله علیه لیکلی دی چې د انتق حضرت حمزه رضی الله تعالی عنه د غیرت له عمله د توحید کلمه وی له کوړه چې لار په لا شپه په سوچ کې او عمده فکر وک او چې ازاد دین و منم او کو نه منم الله رب عزت د اسلام او ایمان راوړل دا منزور وو تۆ راش په پدې کا شمکش کې وو او پم دې سوچ او فکر کې وو چا د پخپله خبره باندې ثابت قدمه پاتشي او کا روسي د خبرین اقرار وکړي چې ما خدا د ابو جهل ته د غسل عمله داسې ویلی همار او کله چې سبا کیږي گی... الله رب العزت د حضرت حمزه رضی الله تعالی عنه ځړ زلو... د ایمان له نور څخه راډکوي او په خپل هغه د توحید کلمې چې د حرم شریف او د قریشه پر وړاندې ویلې و پر هغه باندې ثابت قدم او ټینګ پاتې کیږي نو دا د سیرت کتابونو د حضرت حمزه رضی الله تعالی عنه د ایمان راوړلو دا مختصره قصه بیان کړی دا مفسری سیرت وحان وایي چ حضرت حمزه رضی الله تعالی عنہ د باعث پښپغم کال باندې اسلام او ایمان قبول کا لدی سره د قریش غوسه نور حمزه اتا شو ځکه چې حضرت حمزه رضی الله تعالی عنہ نه یې आवाज ادا چې د رسول اکرم صلی الله علیه و سلم سکترو بلکه پخپل قوم او قبيله او پقریش او आमदारنګ د مکی په خلکو کې یو اثر رسوخ دا. دا دا او رسوخ درلوده د مکی د سرداران او د هغه کسانو له جمله څخه چې په حساب بکید د مشورې سره یو د د اسلام راوړلو او عمل د قریش د نورو سرداران غوسه هم زیاته شوه چې مونږه د یعنی رسول اکرم صلی الله علیه و سلم د اسلام راوړلو او د اسلام دعوت ورکه له څنګه منکو ورستربلی زمان غویر نږدې او د حساب کسان په اسلام کې داخليږي حمداو چې الله رب العزت د حضرت حمزه رضی الله تعالی عنہ د اسلام راولل او عمل اسلام او دین ته فوقیت او مقام ورک زکه رسول اکرم صلی الله علیه و سلم دتا د شهادت نورستو د اسد الله د الله زمره د اسلام د زمري لا قورته ور کړه زکه چې د اسلام راول نورست الله رب ال عزت اسلام ته مقام عزت او مرتبه ورکړه او په دې کې هیڅ شک نشته چې د قیامت پر ورځ به د جنتانو سردار او الله رب ال عزت به د ته په جنت کې اعلى مقام ورکړي د رسول اکرم صلی الله علیه و سلم و اناده د حضرت حمزه رضی الله تعالی عنه په اړه او داغه مناقب د دا احادیث او کتابونو کې په مختلفو ځایونو کې راغلي دي د اوس لپاره یو لنډه د ملرو له دمي ورستا ان شاء الله العزیز د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د اسلام راوړلو پیخه او واقعي ستاسو په حضور کې وړاندې کوو لمون سر افات شه محترم علیدون کو به هم خره غلاس د باعثد پښبغم کال د حضرت حمزه رضی الله تعالی عنه د اسلام راوړلو یوازه یوازه د ری ورزی ورستو الله رب العزت د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ځله هم د ایمان او اسلام لپاره خلاص کړه سیرت موهانو د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د اسلام راوړل او قصه ډیر په تفصیل سره ذکر کړي کړه چې حضرت حمزه رضی الله تعالی عنه ایمان قبول کلاګی درو ورزی ورستو حضرت عمر فاروق رضی اللہ <سؤال> عنہ اسلام مومن کسه هم د سیرت په کتابونو کې داغه په خداسه بیان شوه دا چې ابو جہل کله چې د مسلمانانو دا سي په اسلام کې داخليدل او د رسول اکرم صلی الله علیه و سلم لقب الدعوه څخه خلاص نه اخیستل ولیدل نو بکار شو غصه شو اوی وریک العیاذ بالله چې رسول اکرم صلی الله علیه و سلم مواجه هغه توسل و خان په انام او د دا دالاي په شکل ورکي حضرت عمر فاروق رضی الله انو چې د خپل قوم قوم او قبيله سردار وو او د قريش سردار او په مکه کې مخور شخصیت منل کېده هغه توره راپور تکړه اوی و ورزم چنن د د شخص د معاملې ور خلاص کړم کسهم د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ د ایمان راوړو سیرت پهانو دوه لاملونه بیان کړی یو ظاهری لامل او یو مانوی او باطینی ظاهری لامل خو ما غده د ابو جهل هغه انعام ټاکل او بیا حضرت عمر رضی الله نو تور راغستل او د رسول اکرم صلی الله علیه و سلم اعاذ بالله وجلب سیوتل داو خو باطنی او معنوی لامل ده هغه د ایمان راوړلو په اصل کې رسول اکرم صلی الله عليه وسلم سلم دعا وا کله چې الله تعالى عنه إيمان راوړ نه رسول اکرم صلی الله عليه وسلم سلم بدا دعا تلك ولا شيء. اللهم اعز الاسلام باحد العمرين پروردگار عالم اسلام ته د عمر سأخذ د إيمان پر عزت او مقام ورکا. عمر بن الخطاب او عمر بن هشام چې ابو جهل ریوادت کې دا راځي چې ابتدا کې رسول اکرم صلی الله علیه و سلام دا ډول دعا کوله چې اللهم اعز الاسلام باحد العمرین خو چې ورسره او ته جواب ته شو واضحه شو الله تعالی ورته د وحي لټريقه دا وښوده ل چې عمر ابن الهشام چې ابو جهل د هغه په قسمت او تقدیر کې ایمان راوړل نشتا نو رسول اکرم صلی الله علیه و سلام دا غواړه مشخصه کړله اللهم اعز الاسلام اللهم عز الإسلام بإيمان عمر بن الخطاب خاصة بروردگارة دا عمر بن الخطاب دا إسلام دا لأمل إسلام تعزته ومقام ورقة دا دا رسول الله صلى الله عليه وسلم دعا جاني دا عمر فاروق رضي الله تعالى عنه بشان كي يكولي أو دلتا أبو جهل هم دا إعلانوك جي رسول الله صلى الله عليه وسلم العياذ بالله بوه وجاغت بسلو خان ورقو اماره فاروق رضی الله نو تور رپورٹ کړلا او وی ول چنن د حساب ور تماموم پلار کی ورته یو شخص نعیم ابن عبد الله پونم په مخاورغه ورته ویل چې عمر ابن الخطاب اغه خطاب زویا داسه په کارو غوسو جلال کی را دخاره خیر دی په کوم لور هغه ورته ورزم چي دا د محمد ابن عبد صل الله صلی الله علیه و سلم چې د نبوت اعلان کړه او زماږه بوتانو پسې سپکې سپورې وې او زماږه پلارونه او نيكونوتا بي دي نواي ورزم چې دا غي حساب ور تمام کوم عبد الله ابن نعيم ابن عبد الله ورته ویل چې آیا ته دغه قوم بنو عبدالمطلب او یا بنو زهره څخه نه يريږي عمر ابن خطاب ورته ویل چې دا څخه خارج چې تا هم ایمان راوړ زکه خو دې ماته دا خبر او کړل نعیم ابن عبد الله اور تویر چه اد خطاب زویا ما سکه وی چه ما ایمان راوړی یا مینه دراوړ اول د لغفل کور سخزان خبر کا ستا خور فاطمه بنت خطاب هغه هم ایمان راوړی او ستا اوخه سعید ابن زید هغه هم ایمان او اسلام منل ہے. دی خبر په اوردول سره عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ غسنور حمزاتیګی زید د دجیره در سورې اکرم صلی الله علیه و سلام په نور لاړ شي د خپل اوخي د کور په لور ورزي کله چې د دروازې مخ ته رسیدنو مخ کې لدی چې دروازه وټکې دروازه تګوګنسي په دغه وخت کې سعید ابن زید او امدارانګه د دخور فاطمه بنت خطاب له حضرت خباب رضی الله تعالی عنه څخه د قران عظیم الشان درس لوري چې د سوره توه ایا اتنا تلاوت کیږي په دغه وخت په ها ما انزلنا الیک القران لتشقى الا تذكره لمن یخشى عمر فاروق رضی الله عنه د اواز اوري د اواز اورې د روسته دروازه ټکی او اواز کی چې دروازه خلاصه کړي په دغه وخت چې خور پوښي چې ورور مې راغې زرزراغه د قران اعظم شان پان یا ورقه رواخني او په بسترو کې پټي کی حضرت خباب رضی الله تعالی عنه حمزان یو څنګه ټکی او خوري پمنډه راشي حضرت عمر رضی الله عنه د پاره ور بیرته کی مخکره دې سلام کلام او خبره اترې په لکه ورته یی داسې دا شی आवाज چې ما واورېده خوري ورته چې موږ بخمل مزه خبره کوله داسې خاص سنو وینه ماده یو څه आवाज واورېده او خبر شو ما چې تاسې صابی یعنی دین شوی است په دغه وخت کې سعید بن زید رضی الله تعالی عنه ورته چې ای عمره کچیر دین ستاله دین نپرتا بل حق وینوبیا ساسرا یا خیال الله عمر رضی الله عنہ په ییږي چې دا ایمان او اسلام قبول کړي اگر اپرزي او په وحلو دبولو ورته پیل کی تر دې پورې چې ډیر زیاتی و هي په دغه وخت کې فاطمه د خپل خاوند د خلاصولو په خاطر حضرت عمر رضی الله عنہ ونی سی او لاغه سخیله لري کی او ورته وای چې وروره کدن استال دین نه prata بل دین بر حق نبی ام اساسه خیال وی په دا وخت کې عمر فاروق رضی الله عنه خپل اخ خور په دومره درنې سپیړی باندې وهی چې روایت کې راځي چې مخ سخه وین راتوي شي خو بیا قربان شم هغه هم د خطاب لرو روایت کې دا هم راځي چې عمر فاروق رضی الله عنه داسې وني چې ویش رقي ورتوي چې ای عمره کته د خطاب زو نه زه هم د خطاب لور یم په یاد ولرا مون ګ دین قبول کړه کوم ټکړې ټکړې کې او بدن مو زخمي زخمي کې بیا به هم مونږ لدې دین څخه مونحرف او مخ وانه رو عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ چې کله د خپل خور د استقامت پر دین باندې ټینګښت ونی نو متاثر کیګ تر اغیظ لاندې راځي او په دې سوچ فکر کیګ کی چې ما مخور دوم را وهلا او او خيباندې مند عمر ظلمونه او ستمنه وکړل په دې بیا هم په دې دی خپل دین باندې دا سي قائم پاتې شو خامخا په دې کې سشتا او امدا لامل کیږي چې حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه زړه د اسلام لپاره نرم کی او بل لوري ته در رسول اکرم صلی الله علیه وسلم دعا هم و همدا و چې خورته وای چې هغه ورقه راخکارا که کا زی ول ولم هغه ورته چې انك رجسن ته پلي ته ناوله وانه لا يمسه الا المطهرون او دا قران لپاکو خلقو پرته بل سوک پلاس که نشه اغیسته قم پورتاشه او غسل وکړه اما غدا چې عمر فاروق رضی الله عنه غسل کوي هغه روستو د قران اعظم شان هغه پانی لولی دی آیات چې رسیږي چې انني انا الله لا اله الا انا فاعبدني واقم الصلاه لذكري د دې آیات ولستر سره حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ لسترگو سخا وخ راضی وای چې والله ما هاذا کلام البشر په الله می د قسم چې دا د یو بشر کلام نشي کېدره امدا وږي چې هغه ایمان قبول کړي په دغه وخت کې حضرت خباب رضی اللہ تعالی عنہ چې ځان پټکړی ځان څنګه تکړه واغه ځان مخامخ کړی عمر فاروق رضی اللہ عنہ ته وایي ابشر پرتا د زیرې وی د تا په حق رسول اکرم صلی الله علیه و سلم دعا کړو او د پروردگار عالم د رسول اکرم صلی الله علیه و سلام هغه دعا قبول کړله او پدې توګه حضرت عمر فاروق رضی الله عنه اسلام قبول کی او بیا حضرت خباب رضی خباب رضی الله تعالی عنه عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د رسول اکرم صلی الله علیه و سلام دربار ته بی زمون دنن را خبرونه تر همدې ځای وا پراتون کې خبرونه کې ان شاء الله العزیز د حضرت خباب رضی الله تعالی عنه د عمر فاروق رضی الله عنه در رسول اکرم صلی الله علیه و سلام دربار ته بول او در رسول اکرم صلی الله علیه و سلام د عمر فاروق رضی الله عنه سره خبر اتر کول او بیا د عمر فاروق رضی الله عنه ټول مسلمانان را وصله په حرم شریف کې لمون ادا کول پر دې باندې خبر یو کو د وصله 파را ل تاسو څخه اجازه ت غاړم چې هر ځای کې هستي خاط او بری علي او سي والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته